بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome to Kausar Technologies. I am Waila Kausar. This is session 59 of Complete Java Masterclass. پانانه جیسه که رازو پا کنفرم دایلاغ بانده خبره کهو. چه کنفرم دایلاغ چش تاویل کیگی؟ سرنگه که ولیشو لنموری دایلاغ چخا پا جاوا پروگرامنگ لانگویج که استفاده وکلو. دیرخه لکه سرنگه چه هر وقت مخ پا ده حسه کیو ترچو لیوزر چخا دیتا تر لاسه کلو. چه دی نموری هدف دی لاستراولن لپارا مختلف تگلارشتون لری. په هر حال د کنفرم ډایلاګ په مرسته موږ کولای شو له یوزر څخه ډیټا د پوښتنې په ډول ترلاسه کړو. یعنی کله چې موږ غواړو له یوزر څخه ډیټا د پوښتنې په ډول ترلاسه کړو، یوه تګلاره کنفرم ډایلاګ دی چې نوموړې تګلارې ته تر ټولو ساده ترینه یا سمپل تګلاره ویل کیږي. دا ځکه چې په نوموړې تګلاره کې هر څه د بټن په کلیک کولو سره ترسره کیږي، د بېلګې په توګه لکه یاس، نو او کانسل اختیار. په هر حال ترڅو نوموړې کړنه په جاوا پروګرامنګ لانګویج کې ترلاسه کړو، له شو کنفرم ډایلاګ میتد څخه استفاده کوو چې نوموړی میتد د جاپشن پین کلاس ممبر دی. بله مهمه خبره دا چې نوموړی میتد څلور اوورلوډډ ورژنس لري چې لومړی ورژن یې دوه پارامیټر ترلاسه کوي، پیرنټ کمپاننت میسج. دوهم ورژن یې څلور پارامیټر ترلاسه کوي، پیرنټ کمپاننت میسج ټایټل همدارنګ آپشن ټایپ. دریم ورژن یې پنځه پارامیټر ترلاسه کوي، پیرنټ کمپاننت میسج ټایټل آپشن ټایپ همدارنګ میسج ټایپ. څلورم ورژن یې شپږ پارامیټر ترلاسه کوي، پیرنټ کمپاننت میسج ټایټل آپشن ټایپ میسج ټایپ همدارنګ آیکن. په نننۍ جلسه کې راځو په لومړي اوورلوډډ ورژن باندې خبرې کوو. ان شاء الله نور اوورلوډډ ورژنس به په راتلونکو جلسو کې تر بحث لاندې ونیسو. باک راځو ویسکوډ ته. په لومړۍ مرحله کې راځو جاپشن پین کلاس په جاوا انټرو ډیمو کې شاملوو. سمپل امپورټ جاوا ایکس ډاټ سوینګ ډاټ جے آپشن پین. د هغې څخه وروسته سمپل په نوموړې برخه کې جاپشن پین ډاټ شو کنفرم ډایلاګ. راځو له نوموړي ورژن څخه استفاده کوو کوم چې دوه پارامیټر ترلاسه کوي، پیرنټ کمپاننت همدارنګه میسج. ډیر ښه، نوموړی پارامیټر د ډایلاګ لپاره فریم مشخص کوي. یعنې کله چې موږ وغواړو د ډایلاګ لپاره فریم مشخص کړو، له نوموړي پارامیټر څخه استفاده کوو. خو که چېرته نوموړی پارامیټر نل ورته مشخص کړو، بیا ډایلاګ له ډیفالټ فریم څخه استفاده کوي. ترڅو کار سمپل شي، له نل پارامیټر څخه استفاده کوو. دوهم پارامیټر میسج دی. راځو سمپل میسج هم ورته پاس کوو. فور اگزامپل ډو یو وان ټو سیو چینجز. همدارنګه نوموړی میتد نوموړی ډایلاګ موږ ته ډسپلی کوي کوم چې درې بټنز لري، یاس، نو همدارنګه کانسل. بله مهمه خبره دا چې د نوموړي میتد ریټرن ټایپ انټیجر دی. یعنی نوموړی میتد انټیجر والیو ریټرن کوي. راځو د نوموړي والیو په انټیجر وریبل کې سټور کوو. سمپل اینډ فور اگزامپل ریزلټ چې د یاس بټن په کلیک کولو سره زیرو والیو ریټرن کوي، د نو بټن په کلیک کولو سره وان والیو ریټرن کوي، همدارنګه د کانسل بټن په کلیک کولو سره ټو والیو ریټرن کوي. د هغې څخه وروسته راځو له سمپل کنډیشن څخه استفاده کوو. په نوموړې برخه کې که چېرته ریزلټ اکول زیرو، هدف دا دی که چېرته یوزر په یس بټن باندې کلیک وکړ، باید موږ ته میسج ډسپلی کړي یور انفورمیشن از سیوډ سکسسفلی. سمپل راځو له سیس او تګلارې څخه استفاده کوو. فور اگزامپل یور انفورمیشن از سیور سکسسفلی. د هغې څخه وروسته راځو الس اف برخې ته. سمپل نوموړی کنډیشن کاپي کوو ترڅو وخت سپما کړو. په نوموړې برخه کې ال سټیټمنټ علاوه کوو. په نوموړې برخه کې سمپل چینج راولو، زیرو چینج کوو وان ته. هدف دا دی که چېرته یوزر په نو بټن باندې کلیک وکړي، نوموړی میتد یو قیمت ریټرن کوي.
سمپل رازو په نوموړې برخه کې یور انفورمیشن از ناٹ سیوډ. د هغې څخه وروسته رازو د کانسل آپشن لپاره هم سمپل کنډیشن لګوو، خو کله چې یوزر په کانسل بټن باندې کلیک وکړي نوموړی میت ته دوه والیو ریټرن کوي. په نوموړي میسج کې هم سمپل چینج راولو، فار اگزامپل د آپریشن از کانسلډ. رازو پروګرام رن کوو. نو تاسو وینئ چې کنفرمیشن ډایلاګ یې موږ ته اوپن کړ. چې نوموړی ډایلاګ یس، نو او کانسل بټنس لري. رازو په یس بټن باندې کلیک کوو. نو تاسو وینئ چې میسج یې موږ ته ډسپلی کړ، یور انفورمیشن از سیوډ سکسسفلی. دا ځکه چې نوموړي میتد زیرو والیو ریټرن کړه، چې په نتیجه کې لومړی کنډیشن ترو ایوالویټ شو. دا ځل رازو په نو بټن باندې کلیک کوو. نو تاسو وینئ چې میسج یې موږ ته ډسپلی کړ، یور انفورمیشن از ناٹ سیوډ. دا ځکه چې دوهم کنډیشن ترو ایوالویټ شو. دا ځل رازو په کانسل بټن باندې کلیک کوو تر څو دریم کنډیشن ترو ایوالویټ شي. نو تاسو وینئ چې میسج یې موږ ته ډسپلی کړ، د آپریشن از کانسلډ. ډېر ښه. رازو نوموړي کوډ ته یوه لنډه کتنه کوو تر څو تاسو په نوموړي کوډ باندې په ښه مینر سره پوه شئ. په لومړۍ مرحله کې مو جاپشن پین کلاس په جاوا انټرو ډیمو کې شامل کړی. دا ځکه چې نوموړی کلاس په جاوا ایکس ډاټ سوینګ پکیج کې قرار لري. په دوهمه مرحله کې مو له شو کنفرم ډایلاګ میتد څخه استفاده کړی، چې نوموړی میتد موږ ته یاس، نو کانسل ډایلاګ پلاس راکوي. همدارنګه د نوموړي میتد ریټرن ټایپ انټیجر دی، چې د یاس بټن په کلیک کولو سره صفر قیمت ریټرن کوي، د نو بټن په کلیک کولو سره یو قیمت ریټرن کوي، همدارنګه د کانسل بټن په کلیک کولو سره دوه قیمت ریټرن کوي. د هغې څخه مو وروسته سمپل کنډیشن لګولی، یعنی که چیرته یوزر په یس بټن کلیک وکړ باید موږ ته میسج ډسپلی کړي، یور انفورمیشن از سیوډ سکسسفلی. په دوهم کنډیشن کې مو دا ورته مشخص کړي، که چیرته یوزر په نو بټن باندې کلیک وکړ باید موږ ته میسج ډسپلی کړي، یور انفورمیشن از ناٹ سیوډ. په دریم کنډیشن کې مو دا ورته مشخص کړي، که چیرته یوزر په کانسل بټن باندې کلیک وکړ باید موږ ته میسج ډسپلی کړي، د آپریشن از کانسلډ. اینډ آف دیس لیکچر. تھینک یو فار واچنګ.